अस्सलाम वालेकुम मलगरो ज़ईम इब्रार और तासु गोरे ज़मा पे जो यूट्यूब चैनल इब्रार क्रिकेट टीवी मलगरो कले چې هم په کرکټ کې یو اهم او اهم ترين میچ راغلی نو هغه میچ چې کوم دی پاکستان بیللې دی او انتهایی په شرمناک طریقې سره بیللې دی نو پاکستان چې کوم دی یو ځل بیا خپل تاریخ تازه کو او د ایمرجنګ ایشیا کپ سیمی فائنل میچ په سریلانکا باندې وبېلو نو یقین وکړئ نن پاکستان کرکټ ټیم په ایمرجنګ ایشیا کپ کې انتهایی ګنده گیم وکړو موږ خو ویل چې د ایمرجنګ ایشیا کپ سیمی فائنل میچ د سریلانکا سره میچ نو پاکستان کرکټ ټیم به لازم دا میچ وګټي او فائنل لپاره به کوالیفای وکړي خدا سي ونه شو د محمد حارث د غلطیانو په وجه باندې او د ټول پاکستان کرکټ ټیم د غلطیانو په وجه باندې پاکستان کرکټ ټیم د سیمی فائنل میچ په سریلانکا باندې وبېلو نو که په سکور کارت باندې نظر واچو نو پاکستان کرکټ ټیم اولنی بیټینګ کړي او چې عمر بن یوسف په 46 بالونو باندې آتش په رنزونه جوړ کړیو د علاوه یاسر خان په 9 بالونو 2 رنزونه جوړ کړیو محمد حارث چې کوم دی ډیر ناقص بیټینګ کړي دي چې پاته بالونو شپږ رنزونه جوړ کړي دي قاسم اکرم چې کوم دی په 3 بالونو په 0 آوټ شوی دی حیدر علي په 15 بالونو 14 رنزونه کړي دي عرفات منهاس په 8 بالونو 10 رنزونه کړي دي عبدالصمد چې کوم دی په 4 بالونو 0 رنزونه کړي دي په 0 رنز آوټ شوی دی عباس افریدي په 11 بالونو باندې 9 رنزونه کړي دي محمد عمران په 12 بالونو باندې 14 رنزونه کړي دي سفیان مقیم په 3 بالونو باندې 4 رنزونه کړي دي او شاهنواز دانی چې کوم دی 0 باندې ناٹ آوټ شوی دی چې د پاکستان بیټینګ لاین تهس نهس شو چې پاکستان کرکټ ټیم ټوټلی 135 یو سل 15 رنزونه کړي 9 وکټ ته آوټ شوی پورا په شل اورونو کې نو کله پاکستان په بالینګ باندې نظر واچو نو شاهنواز دانی په 3 اورونو کې 22 رنزونه ور کړي دي 27 رنزونه ور کړي چې وکټ نه داغستي محمد عمران په 2.3 اوور کې 27 رنزونه ور کړي دي وکټ نه ترلاسه کړي عرفات منهاس په 3 اورونو کې یو کم 10 رنزونه ور کړي دي چې وکټ نه ترلاسه کړي سفیان مقیم په 4 اورونو کې 27 رنزونه ور کړي دي وکټ هغه سره عباس افریدي په 2 اورونو کې 14 رنزونه ور کړي دي وکټ ترلاسه کړي دا قاسم اکرم په یو اوور کې 9 رنزونه وکټ نه ترلاسه کړي په ایمرجنګ ایشیا کپ کې د پاکستان ا لوبډالي د پاکستان شاهین لوبډالي انتهایی ناقص کارکردګي کړې ده نه په بالینګ کې څه کارکردګي شته او نه په بیټینګ کې څه کارکردګي شته په دې وجه ته سریلانکا کرکټ ټیم د ایمرجنګ ایشیا کپ د سیمی فائنل میچ وګاټو چې په جواب کې بس بیرته د سریلانکا کرکټ ټیم ډیر په اسانۍ سره 137 یعنی یو سل ودر رنزونه راوړل د 3 وکټو په نقصان سره په ولسم اوور کې سریلانکا کرکټ ټیم د ایمرجنګ ایشیا کپ سیمی فائنل میچ وګاټو او د فائنل لپاره کوالیفای وکړه که تاسو ګورئ د پاکستان کې سینیئر ټیم دی او که جونیئر ټیم دی همیشه لپاره د پاکستان کرکټ ټیم دا تاریخ دی کله چې هم یو اهم ترين او صحیح میچ راغلی فائنل میچ دی یا سیمی فائنل میچ دی کوارټر فائنل میچ دی نو هغه چې کوم دی پاکستان کرکټ ټیم په ډیر شرمناک طریقې سره بیللې دی لکه څنګه چې دا نن سیمی فائنل میچ وبېلو ځکه تاسو ګورئ نو یو ډیر اهم میچ به په پاکستان دا قسمه کارکردګي پیش کینو د ټولو کرکټ مینوالو کم زړونه چې دی نو هغه انتهایی خفه کړو چې د پاکستان کرکټ ټیم مینوالو دا امید وو چې پاکستان کرکټ ټیم به د ایمرجنګ ایشیا کپ د سیمی فائنل میچ نن وګټي په دې میچ کې نه بالرانو ښه کارکردګي وکړه نه بیټسمنانو ښه کارکردګي وکړه نو په دا وجه چې کوم دی پاکستان کرکټ ټیم دا میچ وبېلو خو زیات تر چې کوم ذمہواری په محمد حارث باندې راتله او محمد حارث چې کوم دی د وران شاټونو وهلو په وجه باندې آوټ شو چې دا محمد حارث په دې میچ کې انتهایی ناقص کارکردګي و نو تاسو په خیال د کم لوبغاړي د وجه دا میچ وبېلل شو زما په خیال نه په بالینګ کې ښه کارکردګي شوی نه په بیټینګ کې نو په دا وجه باندې دا میچ وبېلل شو د دې میچ په اړه کې تاسو سره ایسه نظر لرئ کمنټ لازمي وکړئ